دا د پاکستان دغه انصاف ته او دغه قانون دی. دغه ویډیو ورته سر تخکاری چې دغه جنې په گاڑی باندې دغه شانته غریبانان یا فیملی وا هغه وخلا هغه چې کم دی مړ شو بیا چې کم دی عدالت ته دا جنې لاړله نو عدالت ورته سویل اے کې چې کم ورته پیش ول نو عدالت کې پکې وای چې را دا خو ډسټپ مینټل ده چې لګه دا خو مینټل شوله صحیح شوله بیا مینټل خو گاڑی نه ورکې کنه بے دا کم از کم صدر زے کسلور زے دا جاب کئی پاگا جاب کی جکم دے دا ریپٹین نے کئی سیش والا بے دا غنائی لاو جکم دے دا دے وغٹ افسر سلور دا سیش والا دا غا افسر لور دا نو لگا غریب سڑے کو چرتا مالدار پا گاڑی ہوا خو نو بیا ہوا یارا جکم دے دے والا گاڑی چاور کر دے گاڑی چل چاور کر وری تا چل نور دی والا دے جکم دا گاڑی والا چاور کو او دا جکم دے دا گاڑی لائک نو دا ہوتا سی کئی اغا سی کئی بے جکم دے غریب سڑے ڈاریک جیل تا زی او کمالدار سړی د یو مرترین زوی دا غیلورو چې کم د داشان کارو کو نو به زمونږ په دغه قانون کې ورته سوی او یا دا چې کم د مینټل وا دا چې کم د دماغي حالت خراب دي ته چې کم د دا تکلیف او به داسې پوهه خضره لګه دا کو دی وخت کې یې راغستې ده دا یېرېدلې ده دا چې کم د پولیس روانه کړې د پوځیانو دا ګاډي وړې وای نو دا بس هغه یې راغستې ده سو به ورته چې کم د زمونږ دغه شانتۍ کې دغه عدالت او دا که قانون ورته اخر کې څه وای دا چې کم دی مینټل ده نو مینټلن لږ ور څوک یو گاڑی نه ورکوي صحیح شولا په مینټلن چې کم دی څوک چرته کې نوکریان نه کوي هغه لسه ډپټیان نه ورکوي دا درې دی که سرور دی دغه شانته کې غټ جاب کوي صحیح شولا او دا غنه راوځي کم دا گاڑی را په مخه کړی دی نو پتن لګي دا سی حساب دی حساب ټول دا دی چې دا دغه شانته په نشه کې ده دا خلک چې کم دی نشیو کې دوی په ځان نه پوهېږي کې دا گاڑی چې کم دی بس په تیزۍ سره چلی یا خو بل خو ځینو په نشه کې چې کم دی دا گاڑی چلو او تک خلک چې کم دی په والی دا خلک چې کم دی مړه کړی دي د دې بالکل چې کم دی دا ذمہ وار ده او دا دوی چې کم دی مور پلار دي هغه ذمہ وار دي قانون چې کم دی بس دا ولا ور کو چې یاره بس دا خو مینټل ده دا خو چې کم دی په دماغ له دې خراب دي د دې دا چلو شو نه قانون دا نه کې دا وکړي وی ګور چې د نشه ولی کړی ده دا کم نشه کړی ده د سټم د نشه کړی ده ولې کوم دی مور پلار ته چې دا شان گاډه مله ور کړی ده په نشه کې او بیا دې دا شان غریبان چې کوم د په گاډي وخی دا شان ته نور کارونه کوي خو بس دا د غزمنګه قانون د تاسو قتل چې په نشه کې خلک وخی خلک مړه کوي به خلک وي یاره د غریب د قانون ورته وي چې دا خو سشه دي دا چې کوم د مینټل ده نو موږ به اخر چې کوم د کم خبره د میډیا ته وړاندې کوو کم خبره موږ کوو دا خلک چې کوم د نو په کومه خبره موږ پوهیږو نه پوهیږو یاره الله چې کوم دا خلکو له انصاف ورکړي چې د انصاف په ځای کې ناست دي او دا خلکو له چې کوم د انصاف ورکړي انصاف نشته دی کوي نن به چې کوم د دې ورکړ ځکه نن به دا چې کوم د نشه کړی ده نن به چې کوم د نشه ثابت کړی چې دا نشه کوي دا مینټل نه ده ولی چې نشه یې کړی ده نو کدا زمونږ شانته کې انصاف برابر وي زمونږ چې دا قانون برابر وي نو ته به چې کوم نن سزا ورکړې به دې ته به چې بهي تا خو پوره ټس په ولا کړې ته خو به نشه کړې ده پلانکی نشه دې کړې ده دا نشه دې کړې ده دومره سات کم نه نشه کی هغه قانون به برابر وي نن ولا چې کم نه قانون سور کړ دا انصاف ولا سور کړ وې دا ډسټپ مینټل ده ایران شو